سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا يصدنك عن آيات الله ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون مخکنی درس کی ددی خبر وضاحت شو ما كنت ترجو ان يلقى اليك الكتاب جزما حبیبا تو امیدوار نوی ددی خبری تاله درکړی شي دا قران الا رحمتا من ربک بلکې دا د الله تبارک و تعالی فضل او رحمت پتا باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې یړمبای وحیرالا د کیفیت او د غی د بوج د وجنه په کافی hebat او یراو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کور تراغه خدیجۃ الکبری رضی اللہ عنہا سیدات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بی بی او زوجہ دیول تسلی ورکڑی وا بخاری کی روایت شتے انک لتصل الرحم پیغمبر هیبت پزان مرا والا زکستا صفات او خصوصیات داسی دی چې کم تن کې د صفات وی یا خدای زای کینا یو خویدا انک لتصل الرحم
تخپل ولی پالی دی تنګوري چې ډیر سره کوي نو زو سره کوم اګه ډیر سره نه کوي نو زمام ورته حاجت نشته وتحمل الکل لوډ او بوج چته وتعين على نوائب الحق اذ خلق غم درد کی معاون او مددگاری دا خصفات دی دنیا کی بعد خلق خدمت نصر و واسی او دا وتا یو بیکار کارخکاری اعلان کی دا کو صحیح نیت بانی کی نو هر خدمت د انسان د دنیا او د اخرت د ترقای باعث ګرځې دی شي نو پیغمبر علی السلام تعالی تعالی فرمایل ته امیدوار نه وي ستا تما او ذهن کوم دا خیال نو ایل قائله کل کتاب چې طالب کتاب در کړی شي الا رحمت من ربک خدا تا د کتاب در کړی شو نو دا د الله تبارک و تعالی رحمت دی او قانون دا دی چې چا باندې الله تعالی پرذون او کی فلا تکونن نو بیا دی دا هدایات یاد ساتي بعد خلق د فرزون نمخ کی یو شانتی نو چې د الله پرذون پیوشي نو بدل شي الان کې پکار داد چې د الله پرذون سره د کې نور صفات را دن نشي نو د هدایت تی هر امتی تا یو هدایت داد فلا تکونن ظهیرا للکافرین د کافر ملاتړ بنه جوړي ظهیر د ظهر نه دی ظهر ویلې کیږي شاتا او شاچ مضبوطی ملا نو انسان لوړوړي اکین استل پاسې دل وتا اساني املا چې کمزوري شو نو نه سړی لوډ وړي شي نکي ناشته پیاسې دي شي نو هيڅ مسلمان لا د کافر ملاتړ نه د پکار چې سړی د کافر ملاتړ شي بلکې کافر کمزورې کول وړي اج کله کافر کمزورې کړې شو نو ظاهره خبره دا چې دې بده مسلمانانو د نقصان سوچوم نه کوي اکنس کافر و یوس مسلمانان د پتن لګي چې کافر کم یو دی او مسلمان کم یو دی د کافر او د مسلمان په کردار کې به فرق کی گفتار وینا کے بے فرقی نظریہ سوچ کے بے فرقی لہذا د کافر ملاتڑ بن جوڑی فلا تکونن ندڑ میں ہدایت شو لہذا د کافر پشپنا ملاتڑ جوڑی دو پدائی بانی انسان بدا سی سوچ کئی چې سنگ طریقے سرمخ کی وقت کی دا کافر کمزور او مسلمان ضرور نو چی دک سی وقت اللہ بیا پو مسلمان بانی راولی چی کافر کمزور کی او مسلمان ضرور کی فلا تکونن ظهیرا للکافرین
نن غیرو دا سے زین جوڑ کڑے رے کد موس خبر کے نو ٹول اوری اکد روجے کے دن صرف موز اور روجہ کو نہ تھا اپدی بانے غیر نہ ہو سکے گی اگئی میں عبادت نہ دی اگئی پدے بے کندائی بانے ہو سکے گی قرآن چکم منڈو باسلے دے اگئی لیا او دا غی بنیاد خیلے دے گورے دی بانے دوکہ و نخوری او چی کلا دوکہ چا خوڑلی دا نو دا دمرا ناکار خلق دے چی چمڑا بانے بین دوکہ کی گئی دے انسان نا چمڑا و باسی ا تاریخ چی راوالی نو چریم دی دا مسلمان سر دا گزاری معاملہ نا دا کڑی نو زکا اللہ تعالیٰ دا ہدایت ورکی پیغمبر تا آپ پختو کی متل دی ویلوری تا تیوام انگوری تی اورا فلا تکونن ظہیرا للکافرین پشپناو ملاتڑو نگر دی دا کافر دویم نمبر ہدایت دا دی ولا یسدنک عن آیات اللہ دا آیاتونو دا اللہ نا دیوانڑی آیاتونو دا اللہ تبارک و تعالی کم دے کی دی قرآن مجید کی نو گویا کہ دا غیرو با کوشش دائی چی خلکو دا خدای دا کتاب نواڑی مزبانی غیل غسن وردی سالم دنیا دی مسکی خیر دے پروجہ والا غسن وردی خود خدای د کتاب باندې چې څومره غوسه کافر لور دی ا د پیغمبر نوم باندې چې څومره غوسه کیږي دومره غوسه دی په بل سیس باندې نه کوي الله پیغمبر ته وای او هر مخاطب د قران ته او مسلمان ته وای ولا یسدنک اواد نړی تعالی دا کافران عن آیات اللہ دا اللہ دا آیاتوننا بعد از انزلت رست دا آغی نچی نادل کڑی شوی دی الی کتا تا لہذا قرآن دا بن پرگ دی حس حال کی او چی کلا انسان قرآن نپرگ دی نو دا یو واحد شی دی چې کچری پدی بانی د مسلمان قوم عمل او زندگی رالا نو چې کم طاقت صحابه اکرام رضی اللہ تعالیٰ نو مجمعین لاللہ ورکڑو مددون او نصرتون پا خپل استر گولی دل دغه مددون او نصرتون با مسلمانان وینی او که قرآن پری خودو نو د قرآن د پری خودو نتیجه بدا سی چه نور وور کم دای دنیا کې لگی دلی دی آغا وور با پا مسلمانو مولگی زکا اللہ تعالیٰ فرمائل وَلَا يَسُدُّنَّكَ اے پیغمبرا وادی نڑی تالران آیات اللہ دا اللہ دا آیاتنونا بعد اذ انزلت رست داغینا چنا دل کڑی شوی دی تا تا دویم نمبر خبر دا دریم نمبر ودعو الی ربک بل خلک الى ربک اخپل رب تا دعوت یو ډیر لوی عمل لزک د انبیاء ول الله ورکړي کده بلنه نا علاوا لوی عمل وی نو غبا الله تعالی پیغمبرانو ل ورکړو د پیغمبر کار دای چې د مخلوق تعلق د خالق سره جوړی د مخلوق ربط پیدا کوي خالق سره د انبیای کرام علی السلام مثال د کردار په حواله سره داسې دی لکه ساروی کی چې پلی
اس دا پلن غوخه دا او ناڑوکی دی خو کار ډیر مضبوط کئی دا غوخه او دا اڑوکی جوڑ راولی اس کدا پلنی نو لہذا دا غوخه او دا اڑوکی جوڑ نشی رات لی اس خالق او مخلوق پسنگ یو دے کی خالق انتہائی پاکائی کے دے او انتہائی سترائے کے دے او مخلوق گندگائی کے دے اس پاک او گندہ بسنگ یو دے کے پاک پاک تے او گندہ گندہ دے دا چیو دے کی گی نو دا پیغمبر سر یو دے کی گی میں اس کے پیغمبری نو دا پیغمبر پزری سرا دا خلق دا خالق سر ٹچو پی وشی کچری دا میز نا پیغمبر ختم شو نو بیا اندیر نگری دا بیا هر انسان شتر بے مہار دے بس چکم پل لڑو سے اکڑو زکا اللہ تعالیٰ فرمائل پیغمبر لا ہدایات ورکی نو یو ہدایت ولدا ورکو فلا تکونن نن بکی گت بہیرن پشپ نام لا تڑل کافرین د کافرانو ولا یسدنک اواد نڑئی تال رے پیغمبرا پدم کو سرا یا پدو کو سرا یا پنور سرا دا اللہ دا آیاتنا بعد اذ انزلت رست دا غنا چنا دل کڑے شوی دی تا تا ودو الى ربک او رعب لخلق خپل ربتا پدی قرآن سرا ولا تکونن او مکی گا من المشرکین دا مشرکانونا لہذا شرک یو نقصانی جرم دے لہذا دے شرک نبا زان بیزارا کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرض الوفات کی صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سکا د بیماری تپوس ٹیم کی حاضر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانی ببی ہوشی راتلا او ان للموت سکرات د مرگ بی ہوشی او جٹکی ڈیر سختی لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تچے فاقہ و صحت راغے نو کاغذ او کلم او گخت نو دا حضرت عمر سے برائے دعوی کاغذ او کلم علماء ورکوئی بیمار دے طبیعت بانی بوج دے سر بانی درد دے انسان دے وے اسن لکلو کے خطا را خطا شی حضرت عمر رضی اللہ عنہ رائے دعوی او دا نور و حضراتو رائے دعوی چی نور دکڑی شی او پیغمبر علیہ السلام لا اللہ تعالی یو ٹکاو طبیعت او د استقامت والا مزاج ورکڑو بار صورت یو سو خبر دا ٹیم کی کڑی دی زبانی وصیتونا یو وصیت دا کڑے دے چی مشرک دی یہودو گنتکی لکا سنگ چی جزیرت العرب دی یہودو او د دی نسوارو نخالی کول بکار دی نو دک کرنگی دی مشرکینو نوم خالی کول پکار دی او شرک خدای تبارک و تعالی نبرداشت کئی نو چی صفت شرک نبرداشت کئی نو مشرک بدا کم زائی نبرداشت کی ان شرک لظلم عظیم دی شرک نلوی ظلم نشتے ولا تکونن من المشرکین ولا تدعو مع الله إلها آخر او مبلا سلورم نمبر ہدایت دادے پیغمبرا
رامدت شبن وای ما اللہ اللہ سرا الہن آخرا دبل خدای چتی گڑی خدای او حاجت روا مشکل کشا یو اللہ تبا انسان آواز کئی ټول اسبابونه چې نظر کټ شي یو د الله په ذات ته سړی نظر پاتې شي دغه عقیده به سړی د اسبابونه مخکې هم ساتي ولا تدو نو موږ ول ټول اسبابو پسې لګېدلو یو چې اسبابونه خطا شو نو ویله خدای شته دغه عقیده د اسبابونه مخکې به هم ساتي اسباب به اختیاره خو عقیده و نظر به په مسبب الاسباب باندې ساتي دا نه چې اسباب پرېږدي اسبابو مې اختیار کا نتیجه مسبب الاسباب باندې پرېږدا ولا تدور مدد شموایا مرا بلا ما الله د الله تعالی سره الهن بل خدای چتی گنی خدای را مشکل کشا حاجت روا لا الہ نشتے دے سوک معبود مشکل کشا حاجت روا اللہو مگر دائی واللہ دے دغا زمونتو لا الہ إلا الله محمد الرسول الله دغه د قران ټول په دی باندې کار کوي مکی صورتونو کې كل شيء هالك الا وجا هر یو شی هالك پانی دې ختمي دن کې دې الا وجها مگر یو ذات تعالی بابا کی قاضی بیزاوی بابا وای د وجه مانا خدا مخ خود دین مراد ذات تے او تفسیر کبیر کی امام فخر الدین رضی رحمہ اللہ اغم د دینا الا ذات المقدسہ هر یو شی به ختمیږي پرشتو لبوم مرگ را دی مرگ لبوم مرگ را شی خویو دا اللہ تبارک و تعالی ذات با باقی کل من علیها فان هر حغا زند سر چی گوری وینی دے بختمی گی ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام یو د الله ذات بابا کی هر سوک به ختم شي مرگ به ملاړ شي پرشتي به ملاړ شي کما پرشت چش په لای وای اسرافیل علی السلام پا غیبانی به مرگ را دی کل شی ان هالک هر یو شی هالکن دا پنا کی دن کے دے الا وجہو مگر ذات اللہ تعالی دا باقی پاتی کی دن کے دے نوکار مستقل کوا مستقل تا آواز کو دا پرشتی مرتبہ پخپل زائبانی دا ادنور مرتبہ پخپل زائبانی دی لیکن ذات اللہ تبارک و تعالی دا د ټولو نه لوی دی کل شی ان بنیاد ته الله وای ځان رسوا اسې نه چې لاره لاره کې پړک پړک کې پاتې شي او بنیاد نه خبر نه شي کل شی ان هر یو شی هالکن دا ختمی دن کې دی یو د الله ذات به پاتې کیږي امام ابن جریر اغا د وجهونه مراد رضا غستره
چه الا رضاءه هر یو شی به ختمیږي د انسان عمل مگر هغه عمل به باقی پاتې کیږي چې کوم عمل د خدای د رضا د پاره کړی. د دې وجنه چې کوم عمل انسان کوي نورونو پته په صحیح چوي د الله رضا او کنا عمل انسان کړی او د نورو مقاصد د پاره کړی نو پختو کې مونږ متل کو اندوستړ او خدای ناراضا. یو څو سیز دي چې ډیر لوی دي ا دغه نه لوی نشته خو ګوره که په دې غټو سیزونو کې د الله تبارک و تعالی رضا ني نو غم روړه ګرځي نو لکه علم نه لوی شی بل نشته او که چرې دي کې د خدای تبارک و تعالی رضا ني نو د قیامت پر زبانه به خدای پاک یو عالم قاری حافظ را وړي او خپل نعمتونه به پی ور اوشماري چې دادا نعمتونه مې د باندې کړو نو تمال سو کړو دی به وای خدای ما ستا کتاب خولې دی مهنت مې کړې دی خدای به تو غصه شي وای کذبت دروغ دی وای دا چې تا صد پاره کول اغه تا ته دنیا کې ملاو شول لہذا اغه نصیب شا او ز جهنم تا اوس د لوی عمل لې او چې کله د لوی عمل کې رضا نه ونو د بربادای ذریعہ وګرځیدا. جهاد کافر سره جنگیدل د دین لوی عمل بل نشته خدای پاک با دغتن رو وړي شهید چې تا باندې ما دادا انعامات کړو تا مره پاره سو کړو وی خدایا چې ژوندې هم کافرانو سره جنگیدم تر دې چې شهید شلم بچی مې یتیمان کړو خزم یې کونډ کړه اوس دا لوی عمل له خود خدای رضا چې پکې نه وا خدای به توي دروغ دی وی دا چې تاسو د پاره کړو اغه ستاره می تاره تا ته ګلونه لګیدلې دي لہذا اغه نصیب شه نور پستم باندې میا سخاوت د خدای د دین د پاره خرج د دین لوی عمل بل نشته او کچره نور اغراض او مقاصد له انسان خرج کړي یو خرچی سړی به الله را وغواړي تاله ما دا انعامات در کړو پیردونې مې کړې وې مال دې څه کړې دي دی به وته وای چې خدای ما ستا لپاره د خرچ هیڅ ځای نه پرېښودې خدای به وته غصه شي کذب ته دروغ دې وې څه دپاره دې کړو هغه تا ته مېلو شوي دي نو تبری څوک وته تبری وای څوک وته تبری وای اغوی وی کل شیئن حالکن الا رضا هر یو شی ختمی دن کے دے مگر حق عمل چی دا خدای دا رضا دا پارا شوی اغن ختمی گی دا انسان سر قبر کیومی ادا قبر نرستو منازلو کیومی رضا دا اللہ تبارک و تعالی لوی شی دے د دې وجنا الا كل شيء یو شاعر تیر شوه د لبید رستو بیا دې مسلمان شوه دی یو لبید بل مشهور لبید دم سو 90 سال د جاهلیت کې تیر کړی دی بیا اسلام راړو 45 سال عمر وته خدای پاک نور عمر کړو دای بیا د اسلام د پارا کار کړی دی او د دبا عرب ډیر اوریدل اصدق کلمه قالت العرب قول لبید بس لبید به یو خبر او کړه هغه به خلکو رښتیا ګڼلا نو چا وته وی وېز سو وایا کنه ساشعار وایا
وی اشعار خوب ماغ زمانه کی وی چې کله قران نو سوره بقره دای ویلی وا اوس وی سوره بقره می ویلی دا نو چې چا سکه قران یې اشعار باندې غسکای اشعار خو هغه سو کوی چې قران وسکنین بس په اشعار باندې دان مشغولې وی شکر دې چې خدای پاک مسلمان کړې اپا پیغمبر بانی می ایمان راوڑے رے نو دا غصا شعار دی پاغا شعارو کی دا خلقو زین سازی کڑی دا انسان چی رخ بدل شی نو گفتار ام بدل شی نو پائے کی وی علا کل شیئن حالکن ما خل اللہ علا کل شیئن ما خل اللہ باطلو سوا دا اللہ تبارک و تعالی نا علاوہ با ہر شے باطل پا مانا دا حالک سرا یو اللہ ذات با پاتی کی گی او ہر شے اغب ختمی گی و نعیمکا و کل نعیم اللہ محالت زائلو ہر نعمت با ختم شی دا زونی با طول مرنی خواہ انا مالداری ټول عمرې انا د بدن طاقت ټول عمرې کل نعیم الا محاله زائل هر نعمت به ختميږي و نعیمک فی الدنیا غرور و حسرا نو نعمتونه ستا په دنیا کې دا دوکا دا خفګان دی تک پدی تمای چې همیشه بدار سینو دا سیندا نعیمک فی الدنیا غرور و حسرا دا غدا دوکدا او حسرت تے ابیا وی چت ان قریب لان قریب ان مخیلک زائلو او د دی خوب نبا یو بل خوب تا دی امیشہ بود کی گی نو چې همیشه ود شي او هغه شي یو خو خوب دی نو چې خوب باندې سړې ودی نو د کوروم مالک دی د پیسو مالک دی د خزانو مالک دی خو یو ردی سترګې چې مکمل پټې شوې نو بیا یې سني د چا مال واري سوګر دی دا وې د پلان کې کل شیئن حالکن الا وجہ ہر یو شی بختمی گی مگر ذات تعالی بابا کی لہو الحکم دی اللہ دا پارا اختیار دے و الیہی او خاص دی اللہ تبا ورگردول شی اللہ تعالی تمخا مخ کی دل دی یو تنوائی ازدار دی خردو بوجونه په آسان کې دایګه توفیق ورکې سمره به اولاد دی خدای نیک صالح اولاد ول ورکې د چا اولاد نه فرمانه دی خدای تی تاد گزار فرمان بردار کې خدای دا قران د مونږ د نجات ذریعہ وګرځې د جنت الفردوس ته تو ذریعہ وګرځې صحیح عقیده اخلاص زمونږ د ټولو نصیب کې خدای دې دی سوره قصص د اختتام په خپل دربار کې قبول او منظور کې خدای دا اوریدونکو ویونکو د ټولو د پاره د نجات ذریعہ وګرځي خدای استاد کتاب چې څنګه خدمت پکار دی خدای موږ هغه سه ونکړې شو کوتاهی کمه غیر حاضری را ته معاف کړي کمه کوتاهی غیر حاضری را ته معاف کړي خدای د دنیا او د آخرت ته کامیابی ذریعہ وګرځي خدای په قبر کې د خوشحالی ذریعہ وګرځي خدای سخت منازل او مراتبو کې مددگار ثابت کړي سفارت زمونږ د ټولو په حق کې قبول او منظور کړي خدای جګړې زمونږ د ټولو په حق کې تسلیم کړي خدای موږ ژوند خپل ځان ته متوجه کړي سمر بیماران دی ټول له شفای کامل اجل مستمر ورکی سمشران بیماران دی دعا وته کوي چې الله جمله مریضانو را شفای کامل اجل مستمر نصیب کی د چا پزړه کې سکه سم حاجتي مشکلي
ضرورتی خدای تا ته معلوم دی تعلیم بذات الصدور خدای د هر ناری نا زنانا زوان او بوڑا حاجت او خواهش تخپل غیبی خزانو نه برابر کی خدای مونږ باندې د خیر او د رحمت په قدر د حاجت دوبو باران وکي بندې دروازې کولاو کې رحمتونه متوجه کې خدای کم ټیم کې ته زمونږ نساخلی د عظیم کلمه په جببانی جاری ولري چې لا اله الا الله